Bismillahirrahmanirrahim. Razul bia Microsoft Excel خلاصو خا تیرزاس کی مون تقریبا دا کار مونگو کو دا ٹیبل مون جوړ کړی وی خا اوس رازو د اف فنکشن په دوام مخ کیزو زو اوم دا ٹائٹل دی زینا کاپی کوم کاپی دلته کې رازم په سپیشل او آل علامت اوکی خان اوس رازو زه تاسو ته بل اگزامپل د اف فنکشن کار کوم دا کله چې تاسو یو سنټر ته ځئ یا تاسو هلته کې مدیر یا دا بل په ځای باندې یا ډایرکټر په ځای باندې وظیفه اجرا کوئ نو تاسو هلته خو کم شاګرد یا سټوډنټ تاسو سره تاسو رجسټریشن کوي ثبت نام کوي نو اول تاسو نه دغه فیس پوښتنه کوي چې دغه په ونډوز 100 روپۍ فیس دی ایکسل 100 روپۍ هارډویر 100 دی تاسو ایکسس 100 وی په کې فلش 100 وی تاسو دا 100 روپۍ باندې تاسو درس ورکوئ دلته نو اوس که چېرې تاسو یو ځای کې مدیر یاستئ غواړئ ځان دپاره کمپیوټري سیستم جوړ کړئ چې هر یو پروګرام نوملی کې تاسو اټومیټک دغه پیسې وښي نو زه اوس تاسو ته هغه کار کوم لازم لیکم اول سټوډنټ نیم شو صحیح شوه همدارنګه موږ سره فادر نیم شو پلار ورپسې پروګرام شو دا فادر نیم به ته بیخي لرې کړو پروګرام فیس پیډ بیلنس دا بیا بولډ سنټر ته مې راوستو داسې ټیبل هغه مې ورته بارډر مې ورته ورکړو یو کس راځي تاسو سره ولی علی خان جان دا کسان دي هر یو کس تاسو نه تپوس کوي مثلا بس موږ ته د یو کس راغی کوم پروګرام کې تاسو اډمیشن اخلي دا کس وایي چې یاره زه نوی کمپیوټر وایم ونډوز کې زه اډمیشن اخلم ښه ونډوز فیس څو دی تاسو غواړئ چې تاسو ولیکئ ورلډ ایم ایس ورلډ ولیکئ نو تاسو اټومیټک د ایم ایس ورلډ پروګرام فیس وخی ایکسل تاسو ولیکئ اټومیټک ایکسل پروګرام فیس وخی ایکسس تاسو ولیکئ اټومیټک فیس وخی نو دې لپاره بیا رازو اف فنکشن څخه کار اخلو د فیس کالم کې زر اعظم د ایکسل کې ودرېږي مو لیکم ته مساوي اف کچیرې څه چلو شو دیز کې ما ولیکو تا ته دیز کې سم ولیکو مساوي کوټیشن کې وته ولیکئ چې یاره ونډوز ځکه ټیکس سے ماتا ستا ول اورز باندې ول چې کله تاسو ټیکس لري کې فنکشن کې ار یو فرمولې سے فنکشن ته به تاسو کوټیشن کې نسی ینه کچېری ما دل د تاسو ولي کې ونډوز نو کامه ته بسکه ما ته براوړ چې د ونډوز 800 روپے فیس دی چې ونډوز لیک ما ته به اتوماتیک دی فیس کې ما ته لیکي 800 روپے کامه کچېری دا څنګه کارو شو دل د کې بیا ما ولي کو ایم ایس ورلد نو کامه تاسو کا ما ته 0 روپے راوړه چې مس ورلد په 0 روپے اډمیشن دی کامه بیا اف کچری بیا ما دا ونی لیکو سم وی لیکو دیز کی اندازې مساوي شو سر مساوي شو دل دا کی ما ولي کچې ایم ایس ایکسل نو کامه تاسو کا ما ته راوړه چې ایکسل 1200 روپے کامه 200 روپے اف کچری بیا څه چلو شو دیز کی ما ولي کو ایم ایس ایکسس نو اٹومیٹیکلی تب ما تر اوڑ چیر ایکسس 2500 روپے فیس تھی کاما ایف کچیر بیاس چلو شو دیز کی ما اولی کو پی پوائنٹ پاور پوائنٹ نو تا کاما سو کاما تر اوڑ چیر پاور پوائنٹ 600 روپے فیس تھی او کاما ایف کچیر ما بیاس چلو کو دل دا کی اولی کو اے پلس انٹرنیٹ نو کامه تاسو چلو کامه ته ولیکئ چې 0 روپے انټرنیټ فیس دی او که نور سم ولیکو ما ته اسم راوړه ګوره او که نور قوس بند سو یو خبره دغه داس دروسته کوم سو اف موږ دلته استعمال کړی یو دوه درې څلور پنځه شپږ نو شپږ قوسه به اخر کې لیکي یو قوس دوه یو دوا درې سلور پنځو شپږ انټر کلک کړئ تاسو لاندې دا فرمول داسې دا سیلونه سلیکټ کړئ او کنټرول ډی کلک کړئ دا فرمول به لاندې اپلای شي اوس تاسو چې کله تاسو چون پروګرام نوم نه دی لیکلی دلته موږ ته فالس راځي ځکه ریزلټ نه ډسپلی کوي موږ ته
نو چې کله تاسو ولته پروګرام وری کی چیرې مون سره دا کس خو وینډوز کې سپین نام کوي رجسٹریشن کوي ګور دا وی 800 روپے دی دا وی ز ایم ایس ورډ کې سپین نام کوم دا وی یار ایم ایس ورډ خو 0 روپے دا وی ز ایم ایس ایکسل کې سپین نام کوم دا وی ایکسل چې 200 روپے دی خو دلته لاندې تاسو ګورئ یو خبر د ډیر زیات متوجي اوسئ تاسو دلته چې چون مونږ اسم نه دی لیکلی ماته فالس فالس راځي دا غلطي ده کنه او بد ښکاري داسې زه غواړم چې کوم پروګرام چې ما انټری نه ده کړې ما سره څوک اډمیشن چا نه ده کړی نو ماته دلته کې 0 راشي یا یو بل سره راشي ماته صحیح ده نو زه څه کوم همدې بره فنکشن کې دلته ایف فنکشن اول سر کې راځم ایف ټو کلک کوم چې مونږ دا فنکشن راوړي د اخیری فیس نه دی وروسته بیا کاما سلیکم ورته خالی ماته راوړه ډبل کوټیشن کوټیشن مانا دا دی که نه که چیرې ما دغه کریټیریا دا شرطونه ما ونه لیکو خالی و ایس ما ونه لیکو که نه نو ته به ماته څه راوړې خالی راوړې دلته انډر کلیک کړه نو دا سیلونه سې لاندې بیا سلیک ټول سې لاړ شه دا ټول سلیک کړئ لاندې راځئ او کنټرول ډی کلیک نو ماته کم چې ما انټری نه ده کړې ماته ایس هم نه راوړي او که غواړې چې 0 راوړي 0 نو دلته بیا راځي ایف ټو باندې کلیک کوي د کوټیشن مینس کې به تاسو ورته ولیکئ چې 0 انټر کلیک کوي نو تاسو چې کله دا سلیکټ کړئ لاندې راشي اپلای کړئ کنټرول ډی نو کوم ځای کې چې تاسو انټر نه کړل تاسو ته 0 راوړي صحیح شو اوس لاندې تاسو دلته راځئ ولیکئ چیرې ټوټل بولډ څومره کسانو مونږ سره اډمیشن کړی دی صحیح شو څومره اډمیشن مونږ سره شوی آلټ ایکول انټر کلیک کړئ تاسو ته فیس ټو اټومیټک جمع کړئ چیرې تاسو دونه اډمیشن تاسو سره شوی دی صحیح شو ان دا تاسو وکړو چې دې کې ما هم ایف فنکشن استعمال کړو اوس که چیرې تاسو غواړئ چې مثلا دې کس مونږ سره دونه اډمیشن وکړو مونږ غوښتل چې دونه مونږ سره اډمیشن دی دې ویل چې ما سره خو 500 روپۍ دي نورې نشته رسه دا به سبا ته راوړم نو 100 روپۍ دی به بیلنس پاتې شو اوبه لیکئ دلته به دا فارموله به ولیکئ چې مساوي د اصلي فیس نه به والی منفي به کې پیټ دا زمونږ اصلي فیس دی او دونه راکړي 100 روپۍ پاتې شوې ته باندې خو 300 روپۍ پاتې شوې غواړئ لاندې اټومیټک تاخیر پورې معلوم شي دا ځای سلیکټ کړئ او کنټرول ډی کلیک کړئ ورته دته به هم تاسو ته فنکشن راغی چیرې د بندونو پیسې پاتې دا هم جمع کول غواړئ آلټ مساوي انټر کلیک کړئ تاسو ته وي چیرې د 200 روپۍ تاسو کسانو باندې پاتې دي صحیح شوه همدارنګه دا مونږ سره ایف فنکشن بل لایف اگزامپل اوس زه راځم تاسو ته بل اگزامپل کار کوم بل تاسو یو ځای کې ټیچر استئ سټوډنټ مارکس سټوډنټ مارکس دا بیا بولډ کړو یو ځای کې شاګردانو ټیسټ ختم شو اوس معلومول غواړي چېرې دی کې کوم کس پاس شوی دی او کوم کس فیل شوی دی کوم کس پکې اے گریڈ دی او کوم پکې بی دی کوم سی دی کوم ڈی دی اول زه راځم لیکم سټوډنټ نیم شو فادر نیم شو پروګرام شو مارکس اوبل ریزلټ دا مې بولډ او بیا مې داسې سلیکټ کړی چې پورې سنټر ته مې راوسو داسې بارډر مته ورکړو مونږ سره دا سټوډنټان دي ولی علی خان جان دا کسان مونږ سره درس وایي سلام شو اسلام شو کمال شو فهیم شو د پلار نوم اسد دی د دې ولی دی د جمال دی د کمال دی د دې منصور دی د دې نصرت دی او د دې خان او د دې نوم فهیم دی پلار نومې وکیل ښه د ټولو مونږ سره ایکسس کې اډمیشن کړو دې مونږ سره 99 د 88 د وهویا د شپږ شپېتو د 55 دی چې دی
44 او دوی مون سره 70 واویا او دوی مون سره تقریبا 50 نمبر وړي. اوس دا معلومول غواړي چې دی کې کوم کسان فیل شوي دي او کوم چې دی پاس دي. پکې اول اگزامپل د تاسو ته د کار کوم مساوي اف کچری دا مارکس زیات یا لوی یا مساوي و د سو سره 17 سره 70 سره نو کامس چلو کا ته ماته وایي چې یاره دا کس پاس شوی دی کوډیشن کې ماته راوړه دا پاس شوی دی او که نه یعنی دا مارکس د اویا نه کم و مساوي او زیات نه و کم و نو ماته به ووایي چې یاره دا کس څه کړه دا ریپیټ شوی دی دوباره دا به درس دوباره وایي. خاص بند کړه انټر کلیک کړه دا داسې لاندې ریجن داسې لاندې اپلای کړه یا کنټرول ډی کلیک کړي نو کوم کسان چې ریپیټ دي هغه مونږ ته هم ښیي او چې کوم پاس شوي دي مونږ ته هم ښیي چې یاره دا کسان پاس شوي دي او دا چې ریپیټ شوي دي دا به دوباره کلاس سر نه سټارټ کړي. او که چیرې تاسو غواړئ چې یاره مونږ ته دا معلوم کړي چې کوم اے ګریډ دی کوم بی ګریډ دی کوم سی ګریډ دی صحیح شو دا معلومول غواړئ او کوم پاس شوی پکې کوم فیل شوی پکې بیا زه تاسو ته هم دا کار کوم دا مې ټول دي ځینې داسې سلیکټ کړو کاپی مې ورته وویل دلته مې راغلم پیسټ پیشل ته آل مې ته کلیک وکړي. همدا اگزامپل زه تاسو ته لاندې بیا کار کوم دلته لاندې همدا مې ټول ډیلیټ کړو یو دوه سټوډنټان نور هم دی ځینې لم دا یو سټوډنټ لم دوه دا مې کاپی دلته راړم انټر مې کړو د ده مارکس دي 50 دي او د ده 40 راځم دل دپاره مونږ سره بل زه تاسو ته اف فنکشن کار کوم. اوس زه غواړم چې کوم کس نوی نه تر سلو پورې مارکس شي هغه ته اے پلس گریډ ورکړي او کوم کس چې 80 نه تر 9 پورې دي هغه ته بی پلس گریډ ورکړي کوم چې د اویا نه اتیاو پورې دي هغه ته سی گریډ ورکړي او دریم کس دی او بل چې څوک چې د اویا نه کمی تر 50 پورې هغه ته وایي چې یاره دا پاس شوی دی او کوم چې د 50 نه کم وي هغه ته وایي چې یاره دا ریپیټ شوی یا فیل شوی دی. لازم لیکم از اکول اف که چیرې څه چلو شو دا مارکس لوی یا مساوي و د نوي سره کاما څه چلو که ماته ولیکه چې یاره اے پلس دا ما سره اول نمره دی کاما که دا ونه شو اف که چیرې بل شر درته را کوم دا مارکس بیا نه دي دغه مارکس دا بره دا مارکس لوی یا مساوي و د اتیاو سره نو کاما څه چلو که ماته ولیکه چې یاره بی پلس دا کس دویم نمره دی کاما بیا کسه چلو شو دغه مارکس نه دی مارکس دا موز بند زه نه سلکوم دغه ځای دا مارکس لاندې به تاسو کلیک کړئ دا مارکس لوی یا مساوي و د اویا سره نو کاما ته ماته څه چلو که ته ماته وایي چې یاره دا سی پلس دی دویم گریډ دی دریم گریډ دی او که نه بیا اف که چیرې همدغه مارکس اے دغه مارکس دا مارکس لوی یا مساوي و د 50 سره صحیح شوه نو کاما ماته ووایه چې یاره دا کس پاس شوی دی صحیح شوه او که نه و یعنی نه 50 نه تر سلو پورې نه و ده نه ښکته و نو بیا ته ماته ووایه چې یاره دا کس څه شوی ریپیټ شوی دی ریپیټډ سپیلنګ کې څو څه غلطی کی دا هغه معافي غواړم انټر کلیک کوي ښه ښه څو قوسه مونږ هغه کړي دي یو قوس دوه بله مو تولی کړي بله مو تولی کړي بله مو تولی کړي ښه انټر کلیک کړه ښه کوم ځای کې مونږ اشتباه کړې ده که چیرې څه چلو شو دا مساوي دي څه کاما دا وکړه ښه او که چیرې دا داسې شو کاما دا وکړو که چیرې دا شو ښه تو زه دا فنکشن ګورم چې دا کوم ځای کې مونږ اشتباه کړې ده ښه ګورې سال ته کامه ماما زیاته شوې په کې اف که چیرې څه چلو شو دا ځای لو یا مساوي و د نوي سره نو کامه څه چلو که ماته وایي چې یاره اے گریډ شو اے پلس یا اے فرق نه کوي کامه اف که چیرې بیا څه چلو شو همدغه ځای لوی یا مساوي و د اتیاو سره نو کامه ماته وایي چې یاره دا بی گریډ شو کامه اف که چیرې بیا څه چلو شو همدا مارکس چې دی لوی یا مساوي و د سو سره
او یا سره کامه څه چلو کامه ته وایي چې دا سی ګریډ شو کامه اف کچېرې څه چلو شو همدغه مارکس بیا لوی یا مساوي و د څو سره د پنځوسو سره نو کامه ما ته څه چلو که ورته دا پاس دی او که نه نو ما ته ولیکه چېرې دا ریپیټ شو پکې ریپیټډ یو که اوس دوه درې څلور او انټر کلیک کړه داس ګوره دا لاند داسې لکې کنټرول ډي کلیک کوي نو ماته کوم کس چې ای هغه ای خي او چې کوم بی بی خي کوم چې سیګریټ یا هغه سی خي او کوم چې پاس شوی پاس خي او چې کوم ریپیټ ریپیټ هغه مخکې کوم ځای کې مونږ داسې یو کرایټیریا دوه ځلې هلته انتخاب کړو لکه اشتباه شوی او غلط شوی مونږ سره نو دا یو ګوري مونږ ته بیا دا مونږ ته وښودو چې یاره دا اول نمره دی دا دویم نمره دی او دا درېیم نمره دا دواړه صرف کامیاب شوي دي او دا چې دی ریپیټ شوی دا به کلاس سر نه اخلي دا مونږ سره په بله طریقه د ګریټ معلومول او نور بل خیر سره نیکسټ ریکارډ کې زه تاسو ریکارډ کوم.